جیوسی شمالی وزیرستان دی تحصیل سپینوام مهم قبایلی مشر ملک لیاقت سره ملاقات کې د سیمه ایز امنیت استحکام او ټولنیز اقتصاد پرمختګ په اړه خبرې اترې کړې دي. د جنوبی وزیرستان په اسمان منځه سیمه کې د ځوانانو سره د خبرو په مهال کمانډر پریغر سکاوټس په ټولنه کې د ځوانانو په کردار رڼا اچولې او د سیمې د پرمختګ لپاره یې د اقداماتو په اړه خبرې اترې کړې. کمانډر دیر سکاوټس په مشرۍ کې د سیول انتظامیه او نورو ادارو په ګډ امنیتي غونډه کې په دیر کې د عامو انتخاباتو لپاره د سیکیورټي پلان کولو لپاره په مؤثرو اقداماتو خبرې اترې شوي. د پاک پوځ لخوا د اورکزو ضلع په کلایا سیمه کې ځایي ځوانانو ته د پیراګلایډنګ تربیت ورکولو لپاره د پیراګلایډنګ تربیتي غونډه شوې ده. د چترال په ورسون سیمه کې د امنیتي ځواکونو لخوا د مثبتو فعالیتونو ته د ځوانانو جالبولو لپاره د والیبال دوستانه سیالۍ ترسره شوي چې په پای کې په لوبغاړو کې انعامونه هم وشل شوي دي.